وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على أفضل الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه ما كفى وشفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنزحوا كل قتال كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قابل احترام حضرات علماء کرام اساتین امت حضرت صاحب زادہ صاحب دامت برکاتہم اور دیر و محترم مسلمانان ورنو تقریباً شل کال بعد یوار بیا اللہ تعالی دا سعادت را نصیب کو چل دے زائد مجاہدان مرکز دا اللہ تعالیٰ درات لو توفیق را کا و تاثر سو خبر دا دین پا مناسبت باندے محترم ارنو دا اجتماع چل سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پا نامبان مناقد دا یو جانب تا خدا میاش دا ربیع الاول دا او دویم جانب تا دا مرکز دا دا محبت او دا جہاد مرکز دے حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ یو جانب تا یو رشتون عاشق دے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم او بل جانب تیو عملی مجاہد دا اللہ تعالیٰ پلار کے محترم ارنو دے زیدے مرگرو لا تذکرو کچھ سورج اڑان دے دلتا مونگا کانفرنس کرو ماوے دا زید دی ورد چی دیزا اجتماعاتو شی مسلمانان راجم شی دا غید روح آبیاری او سیرابیو شی محترم ارنو زد و سلور خبر استاس و خدمت کے ارسکول غوارم چید حاجی صاحب رحمت اللہ علی شناخت صرف دیو عالم او دشاعر نو بلکہ دیو عاشق او مجاہد او دیو سامراج دشمن بندہ رہبر او رہنو ما پہیز بان حاجی صاحب رحمت اللہ علی متعرفو محترم ارنو تاستا معلوم دا دا فطرت امدا تقاضا دا چی عموماً پا دنیا کی سپر پاور زولوی قوتو نا موجود وی او اغوی دا غواری چی پا مختلف و خطوبان اخپل تسلط قائم کی سا زمانہ اڑان دے دا ٹول پر ری صغیر دا دا سامراج قوت دا تسلط لاندو برطانیہ دیمان مسلط وا خو یو خبر ازان سر یادہ کئی ما تا بلو رسچاوی وی جی دا دو لفظ ریزو پی بلکل نپوئے گم ما یا غص وی یو سماج او یو سامراج نوی پا دی سماج او سامراج نپوئے گم مورتے بنیادی طور خدا رسن سکرت نا ماخوز دی سماج معاشرے تا وی او سامراج حاغ قوت توئی چھ خلق اگی کی او بیا پیزان مسلط کی یعنی سوچ دا معیشت دلارے
په سیاست او قدرت باندې قبضه وکړي نو دې ته وایي سامراج. برطانوي سامراج هم بر صغیر ته چې کله راته نو په مونږ باندې وار او ضرب وکړه د معیشت د لارې، او چې کله معاشي طورې مونږ کمزوري کړو نو سیاست آټومیټیکلی د هغه اختیار او قدرت ته لاړو، ای په دې خطه باندې مسلط شو. ورنه ایسٹ انڈیا کمپنی دا خود یو تجارتی ادارے په حیث باندې بر صغیر ته راغلی وه، په صورت په ښار کې یو کوټه یې په اجاره واغسته. خرورو هغوی زمونږ فکر داسې غلامانه کو چې دلته به ته بازار ته تلې نو تا به تپوس کو چې دا شی دیسی دی او که ولایتی دی، حالانکه دیسی د دیس نه دی او دیس وای وطن ته، یعنی دا د وطن جوړ دی او که دا د ولایت جوړ دی نو دیسی نوم شوی او د ناقص شی او ولایتی نوم شوی او د اصلي شی. نو ته به لګیاوی ولایتی شی به دې اغسته. هغه وخت زمونږ اکابرو حضرت امام انقلاب رئیس الاحرار مولانا عبیدالله سندی، حضرت شیخ التفسیر مولانا احمد علی لاہوری، حضرت شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی، ابو حنیفہ زمان مولانا مفتی کفایت اللہ، او دی اکابر یو تحریک چلو چې د ملک صنعت له ترقی او ترویج ورکی. دا د دینم تقاضا ده، دا د قرآنم تقاضا ده، دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرتم تقاضا ده. لہذا تاسو به لستلی وی چې زمونږ د اکابرو دای به د قدر کپڑا استعمالولا، د ولایت د مشین جوړه کپڑا به بدن ته نږدې نه را پرېښودا. محترم ورونو وجه سوا، ځکه چې معیشت د کم قوم کمزور شي نو غریب سړی خو خپل کور د شي سنبالولی دی به حکومت څه سنبال کی. نو چې کله هغوی مونږ غریبانان کړو نو زمونږ په سیاست باندې هغوی قبضه وکړه. او محترم ورونو د ټولو خلکو پکې ځان ځان لیسی. ما بل از د باچا خان دغه یونیورسټۍ کې ووی، ما د باچا خانم ځان له په جدوجهد کې یو حصه وه. خو عزیزانو دا خطه چې آزاده ده دا زمونږ د اکابرو د وجې آزاده ده، دا خطه چې آزاده ده دا د حضرت شاه عبدالعزیز د فتوا بنیاد باندې آزاده شوې ده، دا خطه چې آزاده ده دا د حضرت نانوتوی رحمت الله علیه د سید الطائفه حضرت حاجی امداد الله صاحب مهاجر مدنی د رشید الملت و دین حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی د بانی دار العلوم دیوبند حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمه الله دا غوی د جد جهد ثمره ده. او محترم ورون تاسو ته دا معلومه ده چې حاجی صاحب رحمت الله علیه دا یو حریت پسند رهنما، یو حریت پسند لیډر، د دې خطې حریت پسند لیډران ارباب و اصحاب خانقا لکاڑی ملا صاحب، ملا صاحب د چمرکن، فقیر صاحب ایپی، حاجی صاحب ترنگزئی، حاجی صاحب محمد امین رحمهم الله، دا آغا نمونه دی چې دا و خود مسجد او د خانقا خلق خو سیاسی فکر د دوی دومره لوړو چې نن دا بری صغیر د دوی د فکر او د جد و جهد د وجه آزاد دی. حضرت شیخ الهند صاحب رحمت الله علیه آغا د دې مفکرینو د دې افکارو مرکزو، آغا د دې سنگمو، دا ټول افکار په هغه باندې جمع کېدل. نو محترم ورونو چې کله بری صغیر کې انګریز سیاسی طور مونږ باندې مسلط شو نو هغه وخت اکابر حضرت سید الطائفه رحمت الله علیه حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی حضرت مولانا محمد یعقوب نانوتوی ما مرګرو ته وی ما نانوته یو ورکوټه کله دی خو دنیا ته دو مرکز ورکړی دی. مولا یعقوب صاحب نانوتی رحمت اللہ علیہ دنیا تورک مظاہر و علوم سہارنپور د کوم ځای فیض یافتہ چې د حضرت مولانا الیاس صاحب کاندیروی، حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا، حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری، او مدویم د نانوتی بل مولا صاحب د مولانا قاسم نانوتوی هغه دنیا تورک دارالعلوم دیوبند. محترم ورونو زمونږ ردی ملک یو صدر تیر دی هغه چې استعفا ورکړه هغه ته به مرد آهن ویل شو، او هغه فیلډ مارشل او هغه د ټولو افواجو سربراهو په دې ملک کې لومبنی مارشل لا یې نافذ کړې وه خو چې اعصابو جواب ورکه او استعفا یې ورکوله، اخبار والو ته انټرویو کوله،
وی تاجی کمزوری ولی خکار اکلا ناغو ورطوی برطانوی سامراج لوی قوتو یو دار علوم دیوبند اغا دیتا مجبور که چی اغا سجدو لگولا او تختیدو او ایزا خود خدای پا قهر اوڑی دلیم د پاکستان په کوسه کوسه کې دیوبند دی جماعت کې یو دیوبند دی او هغه ځای بل دیوبند دی دغه ځای بل دیوبند دی او هغه ځای بل دیوبند دی د محترم ورونو عرض به کوره تاسو خدمت کې چې دیوبند څنګه مرض وجود کې راغی ما ته ګورئ جی د نفرتونو فضا بالکل ختم کړي د تربګنو او د عداوتونو فضا بالکل دشمنان مونږ له هغه شته ډیر دی کوم چې د خدای د پیغمبر دشمنان دي نو که مونږ خپله کوم یو بل سره دشمنی شروع کړو نو زما په خیال ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم بس بیا خو ستا هیبت او دبدبه لاړه ختمه شوه بلکې د امریکې یو سینیټر دی کله چې په دا 9/11 نه بعد جنگ شروع کېده د هغه انټرویو مې لوسته نو هغه خپله انټرویو کې ویلي وو وی ډونټ وانټ ا وار اګینسټ اسلام وی آر لوکینګ فار ا وار ان اسلام وی مونږه د اسلام خلاف جنگ نه شروع کوو مونږ اسلام کې دن نه جنگ شروع کول غواړو چې د اسلام کې دن نه مسلمانان لګیای چې یو بل مړی دا زمونږ لپاره یو کافی او شافی شی دی او محترم ورونو ولې مونږ یو بل مړو دا هغې وجه ده حدیث کې راځي حافظ ابن ماجه کتاب الفتن باب العقوبات کې یو حدیث نقل کړی دی دا د جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه روایت دی د دې حدیث صحیح سی دا خو انسان سره متعلق دی اسی اسی مسلمان سره متعلق دی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چه خمسن اذا بتلیتم بهن واعوذ بالله من ان تدركوهن پنځه شیونه دی زه نه غواړم چې دا تاسو کې پیدا شي خو خبر د صادق مصدوق ته د مولانا سے بڑان دی د معجزاتو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تذکره کولا ما مرګو توي ما د حضور علیہ السلام د حقانیت خو بلا ډیر دلائل لا تعد ولا تحصى دي خو ما وې زمون د اکابر په تحقیق دا غوی د کتابونو یو سلور شوینه مارا وستلی دي چې یو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حقانیت دلیل دی د آقای دو جهان صلی الله علیه وسلم معجزات دیم د حضور علیہ الصلات والسلام هغه پروفیسیز او پیشن گویای چې کم د صحابه تر زمانه صحیح ثابت شوی او دریم دا د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د صحابه او جماعت پیغمبر علیه السلام حق ولی دی زکه ابو بکر جوړ کړی دی پیغمبر علیه السلام حق څنګه دی عمر جوړ کړی دی خود نه ته جوړا پر اوروں کے رهبر بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا او عزیزانو دا عقیدت زمانہ دی راستام نه دی دا دی اول مسلمانم نه دی د هندوانو پندت هری چند اختر اغه نبی کریم علیہ الصلات والسلام تا عقیدت پیش کړو ملیحۃ شهدت بها ذراتها والفضل ما شهدت به الاعداء دشمنو میں اعتراف کړي ناغه وای چې در فشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا چشموں کو بینا کر دیا اور کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے بر کا مولا کر دیا اغه حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ چې د بنی جمح د سردار غلامو په اور به واچو په ګرمو شګو به واچو تیګه به په پاسه کې خودا د غنو چاپه به په پاسه کې خودا حضرت بلال له بخپې کې پړی واچو د مکی موزمه په لارو کې په دې راکی سټریټ باندې به راخو داغه د بدن نه سرمنه وغه بلرې کېدا هغه بیا هم د احد او د رسول محمد ناره لګولا هغه حضرت بلال سمره لوی سړی شو د دې محمد رسول الله په کفش برداره حضرت عمر چې قیصر تم نه پاسید حضرت عمر چې دې خسرو پرویز تم نه پاسید هغه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې کله حضرت بلال براغه به با احترامن پاسید او به فرمایل چې انا امیرکم و هاذا سیدی زستاسو امیرم خدا زما آقا ده لقد اوزی فی سبیل الله ما اوزی احد مثله قط دے د خدای لاره کې دومره درد دیدلې دی چې دومره ایک څوک تنه درد دیدلې نو دا پندس سے وای چې کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے بر کا مولا کر دیا اور شوکتی مغرور کا کس ذات نے توڑا غرور منہدم کس نے الہی قصر کسرا کر دیا آدمیت کا غرسامہ مہیا کر دیا ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا آدمیت کا غرض سامہ مہیا کر دیا
ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا اور خود نتے جو راہ پر اوروں کے رہبر بن گئے. اور دو محمد رسول اللہ شان دادے صلی اللہ علیہ وسلم ما مرگر توی مائکل سڑے دو صفت پہ اعتبار دمر دیر شورت دے دمر فناف صفت سی چی دا صفتی نم دا عالم گردی دا صفتی نم دار دا عالم گردی مونچیو حضر شیخ الحدیث سب لکلی دی نو دا ہر یو سڑی زین فوراً منڈا کی چی مولان زکریا آیا دائی حالانکہ شیخ الحدیث تان خو پلکنو دی خدا لفظ شیخ الحدیث دا آغا دا پارا عالم گردی دلے دے که دا پاکستان پا دے خطہ کی دن دا شیخ الحدیث ذکرو کے دوزر مدرسی دی لزر مدرسی دے رہے ہو کہ شیخ الحدیث تا خوچی مونگو در شیخ الحدیث سے برامت اللہ علی دے حدیث کی یو تاویل داو کو فوراً زین تا حدیث دا مولانا عبدالحق یاد آئی نازیزانو دقا عرض میں کو چھے اس حضرت حاجی محمد امین سے رحمت اللہ علی عالمو اوکا نو لگ زور سرا مجاہدو اوکا نو لگ زور سرا بہترین شاعرو اوکا نو خو بہترین عاشق و دار عشق صفت کل علم گردی دلدے نون چیزی کرو کہ حضرت عاشق رسول نو فوراً زین ترازیسو حضرت حاجی محمد او عزیزانو دا عشق یو دا سی شیدے دا محمد دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دا سی بات شایدہ چی نور ہم صفتو نا دی مقابلہ کی حیج دی تا سو گو رہے نون چی دیو عالم ذکر کو نو دا اغا القاب ذکر کو کنے ذکر کو او کل ضرورت زیاد ذکر کو اگر سٹیٹ سیکٹری دورو لوئے کیسا شروع کی چی سڑے ہوئے خدای خبر تی دا سو کیا دائی صحیح اگر پی خور کیا دمون یو مرگر دے نا اگر چی دے پنجاب نا مقرر رہو گواڑی نا اگر لگیای اگر القاب ذکر کئی نا اگر وی ابھی آپ کے سامنے وکیل صحابہ صحیح اور محافظ ختم نبوت اور مقرر شعلہ بیان اور خطیب شعلہ نوا او فلان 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 پہ خور سر اخوات دا والا والا کردی یا سادہ صحیح مسلمانان دی یا سادہ قلق دی یا بابا مراغلو نو چی اگر دا دمرا لویا کیسا ہوئے نا غبل چانا تپوس کئی دا طول مولیان با پہ یوزا بیان کئی اگر ورطے دا طول نوی دا یو مولا رے اگر وی انا للہ و انا الی راجعون دخ بلا دیر نمون اگر ستلوی دا دی یو کس نم دے اوز دا مونتا ولی ضرورت پہ خیئی مانا اسو تپوسو کی زا خدا مغربی دنیا کی گردم نا التے او بل ٹرینڈ دے او آگا ٹرینڈ دارے چی دا سیکھ سیکٹری بدلتا لگیا انستا کریڈنشیل بذکر کئی چی نا دا کری دی او دا کری دی او دا سر دا ڈگری دا سر دا ڈگری اے چرت دا مارا تا پوز کی ویجی استا سو کریڈنشیل دورتا وما سر نیشتا وما سر کریڈنشیل نیشتا وینا چی تا سر خوب بلا دیری ڈگرائی ماما آگا ٹوڑے سو دولی دی خواہن دا اوز دا ساسو نازم سے بلا دے خوشا لساتی دیم راگنو کاغذ لکنو ویلی کل ورسر ایک سے میں نے صحیح اور ویجی تاسو سم میں بس وائے چی او طالب دے غرا غلے دے سبق اخپل استاذان نزدہ کرے دے اللہ دے ہو کی چیز طالب جوندے یم او طالب مرشم صحیح دا علماء حضرات دا بدو نمانی زکل کل بطور لطیفہ وائم پخپل بیان کی وائم طالبان زما طول خوخی امولیانو کی بسو خوخی سو منی خوخ صحیح زکل طالبان دوی خواہشات میں لری صحیح دی خواہشات نہ لری دا کو فنا فی التعلم خلق دے خوچ سڑے کل مولاشی نو بیا خور پسی دا منگو استاذو اگر بوئے لوی مسائب سڑی پسی عملی جوان کیوں لگی وی دا جاب او بزنس دا پکی یو مصیبت دے او خزا دا پکی بل مصیبت دے او بچی دا بل مصیبت دے غم او خادی دا یو بل وی سڑے اوزگاری گی نا دی مصیبت ہونا محترم ارونو عرض میں کو رتاس خدمت کی جدرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عن آب حضرت بلال تا پاسے دو چی انا امیرکم و حازا سیدی دا زما آقا دے زستاسو امیرم زستاس سیاسی رہبریم ندا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین خود نتے جو راہ پر اوروں کے رہبر بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحہ کر دیا اس عزیزانو حاجی سے برحمت اللہ علیہ او دی اکابرو دی سکول یو شین خوبتاسو واقف یہ کله چې دا برې صغیر آزادې ده دا خیراتی نه دی آزاد شوی که خیراتی آزاد شوی دی لږ زور سره دا خیراتی نه دی آزاد شوی دا په ډېر ستر جدوجہد آزاد شوی دی چې کله برې صغیر آزادې ده او دا خطه تقسیمې ده نو پاکستان مارزی وجود کې راغی صحیح اوس موجوده دور کې لګیا دي مفکرین سیکولر مفکرین هغوی لګیا دي چې دا د اسلام دپاره نو جوړ دا د اسلامي نظام د صحیح او بلکہ بعض اوقات خود پا سٹیج بان خود دیندار سرے چی بلا حجونے بے کری
بلا عمری بے کڑی زوام یا خود جاہل دے پوئی گی نا یا دے بیا متعنت تے زد کئی یا بیا متعنت تے زد کئی نو ستاسو رہبر وی ستاسو لیڈر وی وی نا جیز سیکولرزم خود دین سر سب خلاف نشتا وی دا سے کنا وی وی دا سیکولرزم دین سر سب خلاف نو ماوی دا سیکولرزم لنبے خو بے دبانی نا تپوس کو دا ہولیوک نا ما یو کتاب پی لکلے تاسو بیا آگا کتاب گو رہے میں او کتاب پی لکلے ہولیوک دا دے سیکولرزم بانی دے او دا فی لکیقت دا کرسیان پریسٹ یعنی دا مولئی سیب جویو خواہ او دا دا مولئی سیب جویو دا خپل دن نا دم رضیات مترفر شو چی دا سیکولرزم تصور دنیا تور کر اغوی خدای منون کے سڑے سیکولر کی دے نشی چی کم سڑے خدای منی دے نو پتاو لگے دا چیز سیکولر کی دو دا پارا لنبنے کار دارے چی خدای نبا انکار کے ورنہ یا تبیا سیکولرزم بانے نپوئی گی بیا تمو نفقت کے نو محترم برونو عرض میں کور تاس خدمت کے چیز پاکستان دا پارا چیز دیتا اسلامی ریاست و اسلامک ریپبلک آو پاکستان دا اسلامک ریپبلک آو پاکستان دا پارا یا چار تر پکارو چیز اسلامائزیشن با سنگ کی گی اسلامائزیشن با مونگا خوش پکا تلس مولیان مونگا دا گرشام و رشب لے گلے دے انا مونگا دا تاوش تاو تروس اسلام را نوست نو ما مرگر تو میں مرا اسلام پا لسو مولیان و پشلو پا پنزوس و پسلو مولیان درازی صحیح دا خو یو لوی قوت غواری یو دا سی مسلط قوت چی دے آغا زائن آغا منباب دا سی تاو رشی رکر سٹیرنگ پشان محترمور اوز دوی چی دا غم کئی چی علتا دا اسلام دا خبر جواندائی ساتی چی نا دا دا سیرت دا کانفرنسونو نم نده صرف دا دا اجتماعاتو نم نده دا دا جلسو نم نده لا تکن للخیر واسفا وکن بالخیر موصوفا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو خپل قاضی القضات حضرت ابو موسیٰ تے او خط دیکی ما خپل یو کتاب کتاب القضاء کے آ خط نقل کرده من وغن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ غن اغی او خط لیکی خپل قاضی القضات حضرت ابو موسیٰ شعریتا اغتو نفذ ما قضیت بیہی چھے کم خبر دی فیصل اکڑا نو دا اغی تنفیس کوا اغا عملی کوا یعنی قضا چھے دے کم اکڑا دا عملی کا فَإِنَّ التَّكَلُّمَ بِحَقٍ لَا نِفَاظَ لَهُ لَا يُفِید ذکر خبر چھے عملی کو لنشی اغوی پا خارج کی سفائدہ نیستا سیرت النبی بیانور خو یقینا سواب دے خو فائدہ بیتا تا کلم علاوی جیتی عملی کی لکا ابو بکر چھے عملی کرو لکہ عمر چی عملی کرو لکہ عثمان و علی و صحابو چی عملی کرو رضوان اللہ علیہ مجمعین یا زما استا پا دے خطہ کے حاجی محمد امین سے عملی کرو ناظرزانو یو چارٹر روڑی کلے شو او آگا چارٹر دا تزان سرک زریڈو والا ملانے ناظرزانو باہر تا دیر عرض میں کوستاس خدمت کے چی یو چارٹر روڑی کلے شو منور تووو 22 نکات او دا 22 نکات دا مختلف مکاتب فکر بریلوی حضرات پکیو آل حدیث حضرات پکیو دیوبندی حضرات پکیو دا سی جدت پسند مولایان پکیو مسکالران چی ورتو یا مفکران او پکی زمان استار طرف نمائندگی کولا دا دی خطین حضرت حاجی محمد امین سے رحمت اللہ علیہ دا پاگا یو دیر شو علماء کی یو عالم دے چی دا پاکستان دا اس کا حقائق تا پٹے حقائق پٹی گی نا حاجی محمد امین سے برحمت اللہ علیہ او عزیزانو دا کردار دا دیرو کم و خلق ویما دا مشاران ناوری دلی دی چستا سیو لیونے صدرو یعنی دی ملک گورنر جنرلو دا غنم سکندر مرزا اغچر تستاز دلی خطی و خان سے دعوت دا راوستے ہو دعوت دے راوستے ہو نا حاجی سے برحمت اللہ علیہ آ خان سے دا غوم عقیدت مندو حاجی سے برحمت اللہ علیہ ہم دعوت ورکڑے حاجی سے سکندر مرزا تو ہوئے چھتر دے ملک مشرے پا دے ملک کی دا اللہ و دا محمد رسول اللہ نظام نافذ کا دا بے دین خلق دا دوی خو نخلق کنٹرول کی نی دماغ کنٹرول کی نی ذل کنٹرول کی عزیزانو اغورتے بابا تا خو دیرو خیار سڑے ویزق والم چھ تالا میں دا سپین ذر یو کشتہ جوڑکڑے یورپ تا میں علے گلے سا دا عقل نباغی دیرے فائدے واخلی حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ اغرا پاسے دا او دے گریوان نیونی سو او وی چونکی تزما دے خطہ کی ملمائے او کمال شریعتی جدت را کرے اس پر میں دا مختلف دے غالے والے وے دا جرد دیرو کم و خلقو کار دے دا جرد دا دیرو کم او بیا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ ورطے دا زما ملک دے دا ما جوڑ کرے دے دے پارما قربانی ور کرے دا زبا یم دل تجوندے ہم ملے گم با ہم
او ویته په دې ملک نه ذلیل او رسوا او زی یورپ ته بزی دا ملک به تاله د خخیدو ځای هم نه درکوي او ورې نه کو دا هغه مړې دا هغه مرداره جسا هغه په جیاس کې راوړه دلته ایوب خان وی دا واپس ولېږي نه هغه لاړ په ایران کې د ښځې په کلي کې خخ کا دا ښځه هم د ایران وه ناظیزانو عرض مې کو چې حافظ ابن ماجه زه ستاسو ډېر وخت نه اخلم عزیزانو حافظ ابن ماجه رحمۃ اللہ علیہ هغه حدیث نقل کړی د جابر ابن عبداللہ آپ فرمائی چې خمسن اذا ابتلیتم بهن واعوذ بالله من ان تدركوهن پنځه شیونه دي زه د خدای پناه غواړم خدا شی به راضی دا به واقع کیږي خامخا حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے چې لم تظهر الفاحش فی قوم حتى يعلنوا بها الا فشا فیهم الطاغون ولو جاع التي لم تكن مضت من قبل في اسلافهم حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل چې کم قوم کی بے حیائی غریانی او فحاشی زیات شي کم قوم کی بے حیائی غریانی او فحاشی زیات شي عزیزانو یواز مغرب کې نه ده دلته هم چې زه ګورم حالات سره مغرب نه بدل نه دي تقریبا آغا شان دي آغا تر دي هندوستان د حیدرآباد یو شاعر اوس مړ دی خمار بارہ بنک وی او تقریبا د 75 76 سال عمر کې بوډا و نالته یو مشاعره راوسته و نو د امریکنیان او یورپیان خو نه خو امریکنیان ځکه یورپ خو یخ دی نو هغوی په دا اوړي کې ټول بیچ ته ځي او ښځې تقریبا بربنډي په هغه بیچ باندې د سمندر په غاړه نو خمار بارہ بنک وی هغه هم حیدرآبادیانو بوتلو چکرې ورکول نو بیچ ته ورسو نو چې بیچ ته ورسو شاعر خو طبیعت نه ډېر آزاد هر شاعر خو حاجي محمد امین نی هر شاعر خو بابا عبدالرحمن نی هر شاعر علامه اقبال هم نی عزیزان آج چل تلا نا خپل مرګرو ته وی ډیر په غلط عمر کې مسیح ځای ترا اوسلم د محترم ورونو اوس غریانی او فحاشی دا د دنیا یو ماحول او معاشرت ګرځېدل دی حضور پاک فرمایل چې نتیجه به دای الا فشا فیهم الطاعون چې وبائی امراض بدر کې زیاتیږي ولو جاع التي لم تكن مزت من قبل فی اسلافهم او دا سے دردون کی بیماری چې میڈیکل سائنسز به هم پاغي نه پوهیږي دا بیماری صدا د دې سورس صدی د دې گویا جرم صدی دا غی جرم دپاره علاج صدی او دویم جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دا سورو صلی الله لغزور سره صلی الله زمونگ سید الطائفہ حضرت مولانا محمد قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ دمرا رشتون عاشق رسولو چاہے ویچی جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں اور تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار اور جیوں تو سات سگانے حرم کے چلتا پھروں اور مروں تو قائم مدینہ کے مجھ کو مرغور مار نمو ترم ورنو چید نبی کریم علیہ السلام نم غستیشن وائے صلی اللہ پدے بر رسول پاکم خوشحالی گی اتاس تو بل سر حاجی صاحب ڈیر خوشحالی گی پدے زکا حاجی صاحب دارشتو نے عاشق رسولو دارشتو نے چتر اغب محبوب بانے ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم دا روح بم خوشحالی گی میں محترم ورنو عرض میں کور اتاس خدمت کی چی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ولم ینقصو المکیال والمیزان الا اخذو بالسنین وشدت المعونہ وجور السلطان علیہم حضور علیہ السلام فرمائے چھے کلم مالی خیانتونا کرپشن گورا پا دی قرآن کیوں گو رہی دو قومونا اللہ پا دو کرپشن زبانے تباہ کری دی قوم لوت پا اخلاقی کرپشن تباہ کرے دے او قوم شعیب پا مالی کرپشن تباہ کرے دے اس کا منگزار بارے سو چکو من کی کم یو نشتا دوارا شتا شتا کا نشتا لگ زور سرا دا خود محمد رسول اللہ دا وجہ خدای لا تروسا منتا صبر کرے دے کنین مونږ ته رسول خات پر خو نه لګیلې کفارکم خیر من اولایکم ام لکم کتاب ام لکم براءت فی الزبر الله تعالی د دې سابق امتونو ذکر کین بیا مسلمانانو ته وای چې دا ستاسو کافران زمانه ماما زمان دی دای تاسو نو ام لکم براءت فی الزبر کنا تاسو د پاره سلا اف امیونیټی سه امتیازی قانون د چتبه جرم هغه کې چې کبه غی کړی دی غی به هلاکوم هوتا بنه هلاکوم ولن تجد لسنت الله تبدیلا ولن تجد لسنت الله تحویلا اللہ تعالی دا قانون اگر چینج بننے نے پائے کہ امینڈمنٹ کی گیا ریپیل کی گی ہم نا تو محترم ورنو عرض میں کوستاس خدمت کی چھو اس حضور علیہ السلام فرمائل چھے کل تاسو کے اخلاقی کرپشن شروع شی نو دا قسم بیمارے برازی چھے کل مالی کرپشن در کے زیاد شی نو دری نتیجے بدا اگر فیس کوئی اللہ اخیزو بسین و شدت زلغن دا ترمینالوجی مارنا اس کو لگولا جدت رنگ ورکوم حضور علیہ السلام فرمائیو با دی بے روزگار ہے نا تنگ یہی
یو با دا پرائیس ہائکنگ او دا مہنگائی نتنگی او درین با دا حکمرانا نتنگی تازدکمی او نتنگی لگ زور سروائے درے والونا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مونتا منبا و خولچ ولی زکا تاسو مالی اعتبار سر ٹھول کرف شیوی دا دی ملک ما پرنجو ما کیوں موئے دا استاذان صاحبانو ذکر میں کو میں استاذان ٹھول اسکول کی پیتا ہوتا ناستی پا کالج کیوں پروفیسران صاحبان اگر ان پیتا ہوتا ناستی نو پا ہر فیلڈ کی گویا کرپشن دے و قیانت دے حالانکہ بے قوگو رے آب خود تکی بعضی دا سے مسلمانان زمائے عمر گرد ہے باقیدہ درست رازی دیر پیندر سکال راست رازی آد درست نقضا کہوی زب مریدل غوالم پحیث دا طالب او دے انجینئر مانے یو رستا پوسکو وی جی یو شیبان فکر مندیم مائی غص وی زمان دے انجینئرنگ فیلڈ دا سے دے چی ما تا سخاص کار راکی دا اتو گنٹو دا پارا خوی آکار زکل شپت گنٹی کی ختم کم نو ما سر دو گنٹی وی اضافی آئیکی سکار نی کز دا باس نغوالم اضافی کار نرا کئی کار ما ختم کرے دے وی دا دو گنٹی جی زالتا پخپل زائی کے ناسیم او وی دا ستارا تفسیر میں زانتا لگولی نو دین چکم نوٹس ران پاتی شیوی پا درس کے نو آغا نوٹس دین تکمیلوم وی نن می دا پر تشویش کے وی ما تا خزے ہوں وی چھتا قاضی صاحب نتا پوسکی شرعان بدا جائزی کنا جائز بھئی زکر دی دو گنٹو تا دا پیسے ماورت ایمہ ورگریا تو پا امریکہ کی مسلمان مو پاکستان کی مسلمان پیدا نکا اللہ تعالیٰ دے دا قوم مسلمانوں کی تسٹول آمین ہوئے ناظرین و عرض میں کو استاس خدمت کے چوسی او سڑے اگر تا دے ٹائم پیسی ور کی گی او دے ٹائم ضائع کئی دا حلال دی حرام دی حرام دی او دیرے بچوں خیٹا کے چاہی نو دا یہ وعدے سکول دا استاد اور پروفیسر سے خبر نہ دا پا دفتر کے ناس افسر اگر لگیا رہے دا غشان خائن دے بلکہ ما اخپل عزیزان و تووی ما ازاو تام خیانت گروی دا زمان کور سر پاٹ لائے دا دنیر میں تاسو ټول خاوري یوړي اغم غار غار کړی چې سبا سیلاب راشي دا ټول پټی تختی میں تام خیانت کړی دی اللہ تعالیٰ دے مونگ دا کت دا غلو نام خلاص کی خدای دے مونگ دا لک دا غلو نام خلاص کی بلکہ در شیخ القرآن صدر شاہ منصور رحمت اللہ علیہ فرمائل وی کل دا پینزو روپو غل کافر کی گی و دا پینزو لکو روپو غل گناہگاری گی مورتہ میں حضرت دا سنگا دا پینزو روپو غل دے کافر شی و دا پینزو لکو غل دے صرف گناہگار شی وی زکا غلا تا غلا وی دے را پینزو روپو غلا غلا نگنی وی خدای ور تا غلا وی دے نگنی دے خدای تاٹی چلنج گئی نو محترم ورنو عرض میں کو رتاس خدمت کی چی حضور پاک کو فرمائے دری شوینا بدر بادر چی کرم علی کرپشن ناشی یو پرائیس ہائکنگ نو دل ٹماتر اس پسو کلو دی پسل بیخ روپے کلو دی داوی دو سو ترسی دیو کسلو ترسی دیو دو سو ترسی دیو وجہ زکا چی ما ہوتا مالی طور کرپ کیو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ولم یمنغو زکاة اموالہم دا حصہ حدیث متعلق دا مسلمانان سرہ ولم یمنغو زکاة اموالہم الا منعوا القطره ولولا البهائم لم يمطروا چکل تاسو د الله فرس کړه زکات کما حقه نه ادا کوي کما حقه نو یو خو تاسو زکات ته یو د حکومت زکات لري یو دا کوم حضرت مفتی صاحب د الله غریب رحمت کی مولا مفتی محمود صاحب رحمت الله علیه هغه فتوا ورکړی مولا عبد الرحمن صاحب ناشته هی ویل بیل می اوت مولا عبد الرحمن صاحب زما تایید کی مفتی سے فتوا ور کڑے وا چہ دا حکومت دا زکات پیسے مدرسو لا غسل ناروا دی ور کڑے وکھنے ور کڑے مولا عبد الرحمن صاحب بالکل او ما ہوئے مے خدای تو گوری دی مدرسو دا حکومت پیسے ما اخلی مولا قاسم صاحب نانو تی چہ زمو سید الطائفہ دے اصول ہشگانہ کی یو اثر دالی کرے دے سرکار کے امداد سے اجتناب کیا جائے منگل گیا یو غلط مداخلت حکم ور کو پیسے لا کا چہ سوک بلا پیسے در کے بدل تپوسم کئی جس کا کائے پھر اسی کا گن گائے نو محترم ورنو عرض میں کو رتاس خدمت کی چھے حضور علیہ السلام فرمائے چھے کل تاسو زکاة کما حقہو نادا کوئی اللہ منعو القطرہ بر وقت باران بدربان نکی گی ولول البہائم لم یمترو حضور پاکوئی کم بے وقت چون کی گیا خدا زناور اللہ کیڑے مکوڑو چنجانو پرندو درندو لکھئی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ السلام فرمائے ولم ینقضو عہد اللہ ورسولہ کله چې تاسو الله سره کړی وعده از مولای الیاس صاحب رحمت الله علیه هغه نه چاته پوښتنه کوي حضرت د کلمې خلص مفهوم څه دی بریف اینڈ سمرایز اینڈ کنسایز مفهوم د کلمې څه دی مولای الیاس صاحب رحمت الله علیه ورته فرمایي لا اله الا الله مقصد زندگی محمد رسول الله طرز زندگی لا اله الا الله مقصد پرپز اف لایف او محمد رسول الله وے اف لایف یعنی زمون د جوان مقصد څه دی چې الله ته ورسو دی خو ګورې تاسو ته آخري خبره کوم دی خو مونږ په غلامۍ په بندن کې یو
او کمه غلامی ده مونږ باندې یو د تاریخ غلامی ده یو د فطرت غلامی ده یو د معاشرت غلامی ده یو د ذات غلامی ده مونږ درې سلور خلون نو دونه تاریخ راټینګ کړیو نمبر اول معاشرت راټینګ کړیو نمبر دویم فطرت راټینګ کړیو نمبر دریم ذات راټینګ کړیو نمبر سلورم زمونږ ټول لوی کوتای دا ځان نه قبلوم زچ سیم ځان نه قبلوم زچ بلن بانک داوی کوم ولا تزکو انفسکم هو اعلم بمن اتقى هو اعلم بكم اذ انشاكم من الارض الله تعالی فرمای په بریتان الله اسموها پختو کی معنا دار چې بریتان الله لیک زور بیت اللہ موہا اپنی منہ میں مٹو مجوڑے گا ہوا اعلم بکم اذ انشاکم من الارض زستا دا اوریجن نہ خبریم چما آدم دسن پیدا کرے دا سے سخا خطوا چس خا بوئی طرح تم سلسال من حما ام مسنون نہ اللہ تعالی وی تخبل اوریجن اصل تو گورا چ سور سخا بد بوئی تور اللہ ہوا دا غین مستا پلار پیدا کرے حضرت آدم نو تمات بریت اللہ سره وے او بازی سره چ جمعات کی مستملانی تبوائی نی جرنل دے یا رکا دا مسکر توازو دا عاجزی و دا انکسار عبارت دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوسو شو چی مسلمان خدای تا نزدے کلی حضور پاک فر آخر با یکون العبد الى ربه حین ما یکون فی سجود چی دے کل سجدہ بانے پروتی دخپل دی بدن بادشاہ سر دائی دا کائناتو پا ظاہر باہر دا ٹول نا پا لوس زمک بانی خودی چونکہ دا دا توازو انتہا دا او د خپل بدن اعلی ترین حصہ پاغي باندې خود را لہذا خدای ته دا اعلی ترین توازو ډیر خو هر اسړي وته ډیر خو دي نو چې استاد کله تم توازو حاج دیرا نشي ته مسکم منیټر منیټر کیږي حاج صاحب رحمت الله علیه مولا مفتی شاہ رضا صاحب دې الله تعالی غریق و رحمت کی یو ځل ما ذکر کو وی حاج صاحب رحمت الله علیه یو ځل ورا پسې شامی راوړه رد المختار ویلا سردا سر ته خبره معلومه ده وی حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ یو ذل وی رد المختار را پسراڑو وی بابو صفت الصلاة دائے پکی راز دے چھ مزبا سنگا کے پیغمبر پاک مز سنگا کو وی ما تے مفتی صاحب زستا مخی تے دورا کا تا مز کم زما دی مز کی بس خطاگانی نتا دا دے صفت الصلاة پا اساس زما منز سئی کا حاجی صاحب مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ ہوئے وی ما چی حاجی صاحب تا قتل او ممن خوب وی حاجی صاحب سرام نو چی سنگ منز کو نو پاگو رازی و ماغشان منز کو نو ما تا احساس ہو شو چه داجی سے خپل مسخ دو بابو صفت صلات پر بنیاد بانے بالکل صحیح دے صحیح خو چونکہ زمارا دے علم احترام لرنا ڈائرے کے ماتا نوی استاموز کے سنقصانات تیغا ٹک کا وہ ترم انہوں حضرت شیخ علیہ وسلم رحمت اللہ علیہ کریم و ذکریہ سے رحمت اللہ علیہ چکہ یو 50% مسلمانان مزگزار شی او مز دا سے کئی لکا صحابو چکو پا آغا و رزب اللہ تعالیٰ پا ٹول عالم کے لئے مسائب و مشکلات ختم کی خو زمونگا مز لا تر اسنے صحیح شوے اللہ تعالیٰ زمونگا من صحیح کی او زمونگا مشران چی آجی رحمت اللہ علیہ سر پاتی شوی دی آغے بزرگان علماء و مات ذکر کووی دا سی موز مونگ دا چاند کتلے بلکہ یو بزرگ رہتا ہو زمونگا بزرگ دے مولانا اسد مدنی رحمہ اللہ اگر آگلو نا آغا بزرگ ماتا ہوئی مولانا اسد سے تمنن موز کی کتل وی دا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ نا بعد میں رنبنے سرے ہو کتل چی موز دا رسول پاک پا طریقہ کئی صلی اللہ علیہ وسلم او دا رسول پاک پا طریقہ موز کول حضرت معاویہ رضی اللہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بکل رہتا حضرت معاویہ تا رضی اللہ تعالی عنہ چاورت وی وی تخو یہ حضرت علی سرا حضرت معاویہ تا ولی راضی وی ددم دو کار خوختی ناغ ورت وی اغس اغس مولانا بلی گر صاحب ذکر کوئی مفتی صاحب جو وزیر اعلی نو عز اللہ میں ماتے وی چراشا ما سرا بغرمہ ڈوڑائے اخرو غرمہ ڈوڑائے نہ چلاڑم التم دال نو ما ورتے چ طالب ہم دالو چی امام شوم دال شو وزیر اعلی بیا دال شو دال نہ بخلاصی کڑا د دال خدای به لغر کا کدا دی نه مکل اخلاصی گو نازی زانو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اخو بم دال ساگ پخول ساده ژوند دیو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ډیر بهترین ژوند تیرو نا ته به ورا وې ویز دو کارو د پار رازم وی یو کول د خوراک ډیر بهترین وی حضرت معاویہ خوراک تیار ای چرګان امریت کړي ګړي پکې امریت کړي پنیر پکې ملاویږي کوچو ملاویږي مختلف شی نه ملاویږي ولتا د تلی سره خو بس دال ساګینو یوا او دې دې د پار رازم ویزر د مست گورم وی ما صلاته اشد شبہ بصلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی د حضرت معاویہ مز د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مز سره ډیر مشابه مز دے وی چې دے مز کای نو مت پیغمبر پاک رایا صلی اللہ علیہ وسلم چې دے مز کای بالکل د رسول پاک په طریقہ صلی اللہ علیہ وسلم نو حافظ ابن ماجہ حدیث نقل کئ ولم ينقضوا عهد الله ورسوله الا جعل الله باسهم بینهم چې کله دوی اللہ سر کرے وعدہ ماتا کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مقصد زندگی او طرز زندگی یعنی مونگ دا غواڑو چی اللہ تا اورس
چغی ته معرفت وای حاجی صاحب دا دومره لوی مقام تاسو نن دلته راغلی خوراک نه راغلی لکتیز وای خوراک خوراک تاسو کورم کوی تاسو سره پار راغلی حاجی صاحب معرفت حاصل کړو دل راغلی داجی صاحب پنوم راغلی داجی صاحب خاندان لزه کرا غلی زدا حاجی صاحب رحمت الله علیه د خاندان د هر یو فرد داغه احترام کو صحیح ما سره دیو کما سره نه زما د پاره قابل احترام دی زکه چې دا حاجی صاحب بچی دی زکه چې دا حاجی صاحب نو سید دی زکه دا حاجی صاحب خاندان دی نو محترم ورونو تاسو راغلی دیو او دته دا مقام پس ملاو دی په معرفت خداوندی پس ملاو دی معرف او معرفت خداوندی سره سره د ذات د خول نه راوزی دا درې غلامای یو د تاریخ غلامی یو د معاشرت غلامی او دریم وای نه یو دریم درته بل ویلې وا تاسو یې راکړه ها د فطرت غلامی څه شي فطرت سره جنگ نه کیږي د فطرت مونږ راته ما ته چابل اوس وی ویرې تاسو فطرت فطرت ډیر وای دی مقصد سره نو زما خلا آزاد غونه مولا عز الرحمن سره تمعذرت سره زما خلا آزاد غونه دا ما ورته مې فطرت نور څه ته وای ته خوراک کې کنه کې وی او ما یو کېږي وی او ما دا فطرت دی ما بیا غول درځي کنه وی او هغه هم راځي ما دا فطرت دی نو دې فطرت ته تم سر نه ګونې زوم سر نه ګونې ټوله دنیا ورته سر نه ګونده شاه منصور شیخ رحمت الله علیه فرمایي وی فطری قانون ته الله ټول کائنات داسې تابع کړی دی و ام من شیء الا يسبح بحمده فرعون ورته هم وی سر نه ګونې کوي خدای غلم غول نه بندول هغه باته باتروم ته منډه به و نازیزانو عرض میکو چې د فطرت نو فطرت سره جنگ نه کیږي دی تو غلامی خود چنلایز کولیش څه کولیش چنلایز کول یو لخته ورکول دا فطرت په غلا روان شي لکه مثلا د سیلاب وبر راځي بن ورته تړلې شي لک زور سره لک زور سره نه شي ته کبن ورته تړي خدا ټوله جی ابا ته ډوب کی عمر زای بور سره ډوب شي د دې عجب الرحمن ترنګ زای بور سره ډوب شي و تر مرلو د سیلاب اوبول به چنل ورکه چې د جندي تا سر دریاب ته وسی چې دا وو په داسې انداز زندۍ او سر دریاب تا نو دا غلامان نه ځان خلاصول نشي خو دا غلامي پالش کول شي په فطرت غلامي د تاریخ غلامي د رمضان خو د تاریخ نه سبق اغستې شي د معاشرت غلامي مونږ د رواج مقابله کول شو کله ما مولا ته هم پته چې دا رواج خو شریعت خلاف دی خو بس په علاقه کې اوسېږو نو څه وکړو مونږ بیا وو چې سو وایو چې د کلي وزه لږ زیر زور سره د نرخ نه موزه د کلي وزه رواج سره مونږ مقابله نشو کولای دی وجه خود وحي ضرورت پیدا شو ځکه عقل عمر رواج ته سر نه ګونوي علامه تفتزانی وای چې عقل عمر رواج ته سر نه ګونی دی وجه مونږ ته وحي ضرورت ته نو محترم ورونو عرض به کوستا اس خدمت کې چې د معاشرت غلامی اوس د معاشرت سره بسکه حکمت عملی باندې بګن د رواجو نه منکه او کتا پسې ډنډرا وغسته دا شرک ته دغه بدعت ته دادا دی او دا خلک بیا په زړه راځي او چې په زړه خلک ځان ته راوستو بیا خو اسلام نه کیږي بیا پتاو لگے اسلام اسلام مقصد نه دی ته ځان له په دې بنیاد سره ډله جوړول غواړي او دا ډله جوړول دا د اسلام د پاره ډېر نقصان دی ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم او څلورم شی هغه د ذات غلامي چې یو سړی ځان نه قبلې چې زه سیم ته چې سیم بس ځان قبول کا بلن بانګ داوی مکوا اوس دا دا څلورم شی د دې غلامانه سړی خلاصيږي په معرفت خداوندی احیا بن معاذ الرازی اخری خبره ایل وی تابعی عالم دی او لوی محدث دی دا یو مقولا بیره مشهوره دا عموما خلک ذکر کی بطور حدیث لکه حدیث نده ما تی و کس وی نجی وی زخو چشتر تخ خبر واورم وی زون دا پیغمبر علیہ السلام کری ما خدای خواه که دا زابی تا جوڑا نکی چی را خواه خبر پیغمبر کری علیہ السلام ما دا خو پیغمبر بان افتراک من کذبا علی فل تباو اما قدو من النار دا متعمدن قید ور سلام بازی روایتو کی نشتا نو ما جسو پوری خبره ده حقیقت تر رسول نی تر غیب پیغمبر تا پما نو یحیی ابن معاذ الرازی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی من عرف نفسا فقد عرف ربا چاچ زانو پی جند دے بخپل ربو پی جندی ومن یرغب عن ملت ابراہیم الا من صفی نفسا اللہ تعالی دے ابراہیم دے ملت نا سو کم سر نتاوی خوچ سو زان نا پی جنی من صفی نفسا من جہل نفسا چی او بنده ځان نه پیژني او سره ځان څنګه نه پیژني حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ته وی کنا ضالین وی ور لاست پیپل موږ جوړ شو د ځان خدای رحم وکړي تراله کړي موږ ځان ورکو حضور علیہ السلام ورته څنګه وی جی زمونږ بلا ډیر خدایانو خو چې کم شی برا ته خخ کاری دنه غته مون پوجا شروع کوله یا د مختلفو مقاصد لپاره مختلف قسم مورتیا مو جوړ کړیو وی زما پلار د دې خرما او د قجورو تاجرو نو هغه به د کجورو جیازونه ډکول او روم او فارس ته به وړل په سمندر په لاره نو په کومه شپه چې باغه کومه ورځ باندې چې باغه د جهاد د کجورو وړو نو یو خدای جوړ کړو کجوري ټکول وی داغینه یو بوت جوړ کړو
ټول شپه به هغه ته په سجده باندې پروت و چې دا جیاز په لاره ډوب نه شي او چې کله هلته ورسي چې فایده مې پرې زیاته وشي. نو هغه ورته وایي چې یا رسول الله فجعت یوما، یو ورځ یې زه وږی شوم، نو یې کور کې سوکونه ما خوراک پسې کتل، اس په لاس رانه په دې خدای مې نظر پرېوته، وی ما چې دا خو هم قابل خوراک دی. نو یې ورغلم، یو لاس مې ولا وخوړ، یو لاس د کجورو لاس هم ولا وخوړ. وی فتذکرت غضب ابي، بیا مې یکدم ذهن ته رالل او ما وی دا حضرت عمر پلار خو هم دا حضرت عمر پلار دا خو جین جو شانو حضرت عمر کمپرومایز کو ها اخو بم په سړی کې ناسته په مرای به غلی کېده، نو خو پلار هم دغه زورور سړی و. وی فتذکرت غضب ابي، د پلار غوسه راته را یاده شوه چې که هغه رای خو به مې مړ کړي، تا خدای خوړلی، خدای تاروک کا، تا خدای وخوړ، د خدای پوره لاس دې وخوړ. وی بیا مور پسې ګرځېده که پلار نه سړی ویریږي نو بیا چا پسې منډه کوي، مور پسې دا مور چې راټه ماوا او ملجا ده طبیعیات دنیا کې، دا ما او خوزن د پلار مقابله کې دا غریب والو مخري، خو بیا هم د بچی په سر ولاړی، بچی ډیر رامي، خدا غریب په ولاړی په سر باندې دا والو خوري. نو محترم ورونو، وی لاړم مور به کتا، وی غد کاکا کور کې مور ته شي، یا امه ادرکینی مورې لک بنه کای را مدد شه، وی ما ته سچ، وی ما دا بے فکر شه. وی دا اغه نوعیت کې جوړی پیدا کړي، اډو کې تیو وستل وی ټکولې اغه لاس مرمت وک، لاس ټیک. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته داسې وکړل، وی ابن الخطاب ولم تكن عندكم عقول، ستاسو کپرای کی عقل نو، ستاسو کپرای کی ما مرګرته ما د امام سلام الله علیه مذهب دار چې د عقل مرکز د دماغ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ د عقل مرکز د قلب، تو کې انتساب په قران کریم کې قلب ته کیږي. امام سلام الله علیہ فرمایي نسبت مجازی دی، ادروایز د عقل مرکز سائنس دانانو به کوم ځای دی سر پټول له سائنس دان امام ابو حنیفه د دې نابغه سره رحمه الله. نو حضرت عمر ته رسول پاک وی علم تكون عندكم عقول، استاذو کپرای کی عقل نو، اغه ورته كانت عندنا عقول ولكن لم تكن هدايه، ی عقلو خو هدایت نو، عقلو خو هدایت نو. هدایت دا په پیغمبر ملاویږي، هدایت دا د پیغمبر پاک په تعلیماتو ملاویږي. ناظرانو رونو، عرض میکوره تاسو خدمت کې چې ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون، الله تعالی وی ما زبور کې د ذکر نه بعد لیکلیو، یو معنا تورات نه بعد لیکلیو، زبور کې میرے ذکر نہ بعد، د خدای رے ذکر نہ بعد دا ذکر ہو، زبور په معنا د مزبور ټولو صحیفو کې میرے ذکر نہ بعد لیکلی دي، ان الارض يرثها عبادي الصالحون، چې صالح بندگان دا به یقینا زما په دزمکه باندې کنټرول حاصلې. اوس کنټرول دوه قسمه دي، حضرت امام سندی رحمت الله علیه فرمایي چې خلافت دوه نوعیت لري، یو خلافت د ظاهره چې تا ته خطه ارض ملاوي پاګې د ریاست وي او د خدای نظام په نافذ کې، او دویم خلافت دے باطنہ، او خلافت باطنہ داسی چی او داسی جماعت سر منسلک چی آغا جماعت دا اللہ و دا پیغمبر خودلی طریقے فالو کئی صحیح ناغی سر سخیطہ نہیں مو ورطا نان سٹیٹ انٹیٹی وہ قانون کی ورطا وائیو نان سٹیٹ انٹیٹی نو باید چی آغا جماعت کی جمعیت والا خوزی مدار ناس دی اتا سو لگیا رہے فارمانو شروع کری کنی شروع کری فارمونه شروع کړی دي، خو خدای ته ګورئ صحیح په دې فارم رکنیت کې په دې کې دا خیانتونه بس کوي چې ته بدان ته کتاب کې دی هغې نه بولي کې او بیا پیسې جمع کړي زمیر شم او جنرل سیکرٹری شم، دا خدای سره دوکه ده، دا حضرت مدنی دی جماعت سره دا دوکه مه کوئ، دا حضرت مفتی صاحب جماعت سره دا دوکه مه کوئ. سو پورې چې خالص مخلص شوی نه ته به وایي چې زه دین کار کوم، الله به اجر نه درکوي، نه به پکې برکت ورچئ. نو محترم ورونو، عرض میکوره تاسو چې جماعت سره وابسته ای، هغه جماعت چې د قران او د پیغمبر طریقې فالو کوي دا خلافت باطنه ده، او ظاهره خو زمون لاس تر ازمی ده خو باطنه خو زمون پوس پوره ده. نو باید چې په دې خلافت باطنه خو د الله خلیفہ شو، اس قال ربک للملائکه انی ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذکر ان الارض يرثها عبادي الصالحون ان في هذا لبلاغا لقوم عابدين، عبادت گزارو د پاره په دې کې یو داسې پیغام ده چې مقصد ته رسي. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمين، او الله تعالی فرمایي چې ته او محمد صلی الله علیه وسلم ما د ټول عالم د پاره رحمت لګلې. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.